نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے الا اخبرکم باهل النار جهنمیان در ورفهم جهنمیان سوک دی زوانان سوک ورف بدسی پس پل او گوریز ما سره کی جهنمیان سوک دی الا اخبرکم باهل النار جهنمیان سوک دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کل عتل جواز مستكبر كل عتل هر هغه کس چې همیشه سخت مزاجي وي ترش تندی نیولې د خپل غرور د پیسو و د دبدبې و د منصب د وجې همیشه داسې ناسې دی پړسېدلی ناسې تندی یې ترش نیولې خلکو سره په ماړه مغزې خبره کې یو جهنمي کس ته کل عتل عتل څه شي ته وایي سخت مزاجې ته وایي سخت سخت خبرې چا ته کوه بد بد الفاظو شکنځل ورته کوه مغروره مغروره کېږه دغه کس یو جهنمي دی كل عتل جواز جواز ولا مالكي ده جواز دو معنى راضي يو جواز هغه ته ویل کیږي چې مغروره وي په خپل حسن مغروره وي په خپل دولت مغروره وي په خپل منصب مغروره وي په خپل رتبه باندې مغروره وي په خپل خاندان مغروره وي یا په خپل شکل ځواني او صورت باندې مغروره وي یا په خپل موچرګي باندې مغروره وي یو دا بعض ځای د دغه مغرور والي څخه چې ډېر زیات چاپ شوي دا دومرې پنډان پنډان یو غریب پنډان نه دا د غرور او د تکبر نه وځي چې دا پنډ پنډ ناست یو دا کې بعض ځای وایي د غرور او د تکبر د وځي چې ځان داسې وپړسي دی بل له کوم شي دا خوله دی راوباسي دا سترګې دی راوباسي خوار غریب فرقي ورکړل یو جهنمي بدای مستقبل تکبر کول والا متکبر کس چې کوم دی دا له رسول صلی الله علیه وسلم فرمای دا به هم جهنمی قران کې الله فرمای ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا الله تبارک و تعالی نه خوشي څوک هغه کس چې فخر کول ولای ځان خوشول ولای ځان ته وګور یار نوزیر ما خلوزمادی زمانی خلوزماره منصب خلوزماری دولت خلوزماری اولاد خود خنده خلوزماری دا نور چشتی بیا دا دیتا سلام موایا دی که مطر بانی ہوا زنی تیر سدا داو که داو که دا اغی کسان چکم دی دا اللہ نخوشی دا جب جهانم یعنی مشرقی او گوری زمر زوانا پر کم خوار آوان پر غرور آوان دی که پر عجزی روان من تاس او گری یو زوان تا اللہ نعمت ورکی دولت ورکی پیسے ورکی مخی پر شو روان وی سی بری په خاورو باندې سپیرې وې مخ به پر سایکل روان وې سایکل به په پنچارو په لاس کې به روان کړی و مخ به په موټرسایکل سپور وې بیا به موټرسایکل در خراب و خولې به در باندې رایله وې په پښو به روان وې نو نالا د موټر خاوند کړې د شایسته موټر خاوند کړې شایسته دولت یې درکړي شایسته پیسې یې درکړي شایسته اولاد یې درکړي د دې د نعمت شکرګزاري داس چې تا پر شترینګ باندې لاس ته تکبر په رقم کښېنوي او یوه خوا بلې خوا ته دې په غرور باندې کتل او ټیپ ته دې هوا ورکړله غریب په مخه نه درکړي غریب یو لاس ته مسکنت ته فکر درته ونیوي تا شکنځل ورته وکتاول تېر سه یو غریب پر سړک باندې اوښتي تا مردارې اوبه ورباندې وپاشلې یو غریب د سړک پر غاړه ولاړو تا مردارې اوبه ورباندې وپاشلې تا شکنځل ورته وکړله الله تبارک و تعالی غیور ذاتی الله غیرتمند ذاتی الله پر خپل بنده د ټولو خوا به دیر خاص کل پر ضعیفه متضعفه فقیر بنده باندې د خدای خوا به دیر داسې وخت به راسي زما دې په خدای قسم وي لو اقسم علی الله لعبره دا کسان که خدای ته شکایت وکړي دا کسان که خدای ته لاس پورته کړي پر څلورو به روان شي شل به شي پر دغه سړک به پکه فکر کوي دا کس به په موټر کې سپورې ستا مخ ته به تېرېږي څه شي مغروره کړې ولې غرور کوې ولې د چا په دنیا غرور کوې دا ستاله غرور خو فرعون کوي غرور حامان کوي غرور خو دا غټ غټ قارون کوي دا غټ متکبرینو کوي ابوجهل کوي انجام یې څه شو انجام یې څه شو کنه تاسو تاریخ وګورئ قرآن وګورئ حدیث وګورئ د دې تاریخ سره لقمان حکیم دا یو ډېر زدانه سړی تېر سوی دی دی خپل ځای ته نصیحت کوي د دې نصیحت الله تبارک وتعالی په قرآن کې په آیات باندې ژباړي دومره خوانو کې خپل بچی ته وایي ولا تسعر خدک للناس اے د خلکو سمخ اړولې خبرې مه کوه دا بعض کسان به تاسې دلي چې ته خبرو ته کوې دی لګیا یو ساده تشریح د نبی علیه الصلاة والسلام عادت مبارکه دا چې چا به خبرې ورته کولې ځان مې داسې ورنږدې کړي دا غوړ دې د پروپر په خوله باندې کښېښو دا نبی و دا متکبرین دا جبارین چې ته ورلګیا د مخ د تاراولې سجدې شکل ایسلې اداره کړم ولا تسعر خدک للناس خلکو ته مغزۍ مه اړوه په مغزۍ باندې خبرې مه کوه مخ دې اړولې مغزۍ دې اړولې خبرې ورته کوې مه کوه انسان دا رقم غرور مه کوه بیا سوی ولا تمشي في الارض مرحا سینه دې راکښلې په ځمکه کې روانې
امچون دی گره نیست زماره کم نو بل چوک نسته که غیر بازون زوانی مو زماره که دولت هم زمارو ساره کم سو زوانان خارست من ساره کم سو دولت من خارست من دولتی چه تا پاتسو بوتر چه تا پاتسو زوانی چس من او اولادو اغا نصب و شراب و داشان چس من مکه و دفضای دفع ده غرور سعلا تبارک و تعالی دیر بند ان الله لا يحب كل مختال فخور الله تبارك وتعالى اغا مختار او دغره كم فخر كول ولا تبارك وتعالى نقول.